بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا ألم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون. سورة القصص شلم سپارا 857 و 50 دور زیدی آیات بانی لگ تفصیل شو نن پہ لگ تفصیل نور کو انشاءاللہ. سورت دو ایسے دے اول ایسا کی تسلیور کے نبی علیہ السلام تا واقع موسیٰ علیہ السلام اور زجر اور کئی منکرین ہوتا. دویم ایسا کے مقاصد اربع عالیہ بیانی اثبات نبوت کئی سپکائے دنیا بیانی پائے بانی قارون واقع پیش کئی. نننے سبق آیت 57 دور زیدی بانی لک تفصیل شو اکل توحید و بیان شو یا اوسم چی بیان شی نسو خلق داسی چا مسلو منی ملگری شی سو خلاف شی او سو پشش و پنج کے پریوزی چی کمونگا دا مسلم منون مونگا کمزوری ہو خلق مو پریک دینا وجنی مو نقصان نہ ترسائی. ذکر نبی علیہ السلام فرمائی من رآ منکم منکرن فلیغیر بیدہ چاچے تاسو کے غلط کار اولی دو شریعت نا خلاف کار اولی دو نچے وسی رسی نو پکار دے چی دے دامنی کی فَإِلَّمْ يَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِهِ کد اللہ سوز دا زور وسی نرسی بیاری بردو کی پا جبا باندی دے منی کی کد بیان وسی نرسی کی علم نوی یا علم بھی خودے کمزور دے کہ مسئلہ بیانم خلق میں وہی ٹکئی میں نفائل لم یستطیع فبقلبه کہ دا جب وسم نہ لرے دا بیان وسم نہ لرے بیازدہ کے والا بدو گورا وذالک اضعف الایمان دا کمزور درجہ دا ایمان. نصورت پدی آیات کے دیدہ اعتراض کولو چې کومه قرآن او سنت منو خلق منو پرېږ دي د ملک نبا موشری دا جواب الله کوي او تسلی ور کوي چې تاسو زما دین بیانوي ځکوي په دې عمل کوي تکلیفونه رسیږي پاره صبر کوي زو تاسو د امن وګرځوم زو تاسو د امن درکم لکه څنګه چې مکې ته ابراہیم علیہ السلام دعا کړې و چې الله دا د امن خار وګرځي. آیا دا امن خار ګرځولې دی؟ نو انسان چې ته د الله د دین کار کې نه الله واسطه کار نه کوي یقینا به کوي ځکه چې الله وعده کړی دا. سورہ محمد په 20 سپارہ او میات کې مومنان تو یا ایھا الذین آمنوا ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم. اے مومنانو کے امداد کوي تاسو د دین د الله امداد وکړي تاسو
ويثبت أقدامكم او مضبوط وكي قدمنا استاسو ويثبت أقدامكم او مضبوط وكي قدمنا استاسو قدمونه بدل مضبوط کی خپې باندې نه خوېږي نو علاوه ته ما د دین کارو کوم وستا کارو کوم چې ته خپل کار کې نه وسنګ چې الله را ته کوي نه وسنګي ان تنصر الله ينصركم کې امداد کوي تاسو د دین د الله امداد وو کې تاسو علاوه تاسو امداد وکي نو دلته وایي چې موږ کوم مسلو منلا بیگی منا کمزوری ہو حجر اسود برانا جوڑ کی ہر سرے با ثواب دا پارا رانا گزار باسی اللہ جواب کئی تسلی ورکی اولم نمکلناؤں آیا زین ورکرم گدیتا حرم آمنا زید امنو مکیتا گراؤ مکہ کی سمرہ بدم نیواؤ سمرہ جہالتو چې قتل وشنو داغي وصیت په کول چې مړ کېدو بعد چې فلانی باندې زموږ بدلا را قتل پیړای په پیړای دشمنای را روانې وي الله وی هغه خانو اولم نمکلنکم آیا مونږه زینه درکړې تاسو ته حرم امنن زید امنو حرمن امنن حرم زید امنو ذکا امن دا پارا با اسباب میں استعمالے دعاگانی بم کے اللہ نے وسوالم کے ذکر تو اسباب استعمال کی پاگا اسبابوں کے اثر اللہ چاہیے نو اسباب میں استعمالے اللہ تبا سوال کے چلا دی اسبابوں کے اثر واچے اور اکار راتاو کے ابراہیم علیہ السلام دعا غواړي د مکه د پارا سورہ بقرہ کی آیت 125 126 دوار کے وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا وَإِذْ یاد کا چرتے یاد کا اذکر فی الکتاب قرآن کی یاد کا وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ اور یاد کا چې ګرځولې موږ بیت الله مثابة للناس زید ثوابو پارا د خلقو وامنا او زید امنو وامنا زید امنو دکه ابراهیم علیہ السلام دعا کړو ورپسې آیت 126 کې ویل قال ابراهیم رب اجعل هذا بلدا امنا وارزق اهله من الثمرات من امن منهم بالله واليوم الاخر وإذ قال ابراهيم یاد کا شعر ابراہیم علیہ السلام یاد کا قرآن کی یاد کا اللہ تعالی وَإِذَا اور یاد کا قرآن کے قال ابراہیم چول ابراہیم علیہ السلام رب اجعل ورما زموگز هذا بلدا آمنا داکلے آمنا زید امنا هذا بلدن نکی رہ روڑا کللا آبادن دے کللا شال دے رب اجعل هذا بلدا آمنا ورما زموگز داکلے دا امنا کللا جوڑنو آبادنو ابراہیم علیہ السلام والا دعا کئی دا ابراہیم علیہ السلام دعا اللہ قبول کا سورہ آل عمران سلورم سپارہ کے آیت نمبر 57 میں کوئی فیہ آیات بینات مقام ابراہیم ومن دخلو کان آمنا فیہ آیات بینات خودی کے دلیل دی واضحا مقام ابراہیم زید و دریدو دا ابراہیم علیہ السلام دے مقام ابراہیم دے مقام ابراہیم پائے کہ او گھٹا دا اور پائے با ابراہیم علیہ السلام ولارو دیوال میں والو دا بیت اللہ شریف تعمیر بے کولو پائے کہ دا ابراہیم علیہ السلام دا خوا چاپونا خخشوی دی تقریباً 3 انچائی ور خخشوی دی گھٹا
دا خپو قدمونه آگه تا آئی پا مقام ابراہیم کی خدا نو اللہ وی دا امن زیمیدتاو گردولو ومن دخلو کانا آمنا سوکی داخل سبیت اللہ تا وی بدے پا امنا ابراہیم علیہ السلام کو داغا کارون اللہ تخوف شو داغا دا بی بی کارون اللہ تخوف شو داغا دا بچی اسماعیل علیہ السلام کارون اللہ تخوف شو آئے دا امت پارا پیشوہان مشران امامانو گرزول مشرانو گرزول چو گرستا مشرانو ایسا کری دی تاریخو گورا ڈرائیور تی گاڑی چلے ہو شیشہ کے بشانو گوری ایکسیڈنٹ کئی پشاو گورا تاریخو گورا بیا قرآنو گورا چو قرآن تا تسوئی ومن دخلو کانا آمینو سوکے داخل سدی بیت اللہ تا حرم تا کانا آمینو وی بدے پا امنو شی بدے پا امنو کانا آمینو وی با پا امنو شی با پا امنو او سورہ ابراہیم کی بیا معرفہ ذکر کئی سورہ ابراہیم دی اللہ سمجھ پارا آیت 35 وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا اسو کل آباد شو نلتا معرفہ روڑی سورہ بقرہ کی حالت نکرہ روڑا رَبِّ اجْعَلْ هَذَا بَلَدًا آمِنًا ورمازنگا اگرزے دا کلے دا خارو آمنانو زید امنو رب اجعل هذا بلدا آمنان سورہ ابراہیم کی بلدہ ہوئی سورہ ابراہیم آیت 35 وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رب اجعل هذا البلد آمنان وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ یا کہتے ہیں ابراہیم علیہ السلام دلیل نقلی فواقید ابراہیم علیہ السلام وَإِذْ او یاد کہو چرت یاد کمو وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ قرآن کی یاد کا وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ یاد کا پا قرآن کے چویل ابراہیم علیہ السلام یاد کا پا قرآن کے قال ابراہیم چویل ابراہیم علیہ السلام ذکر قرآن کے تعالیٰ واقعہ بیان کری دا یاد کا چویل ابراہیم علیہ السلام رب اجعل ورب الزماء اگرزے هذا البلد دا خارا دا کلی امنانو دا امنو وجنوبنی او بچ کی مالنو ڈڑے تکی ما بچ کی ما او بنیو او اولازمو ان نابود الاسنام چی عبادت حکمنگو دا غیر اللہ چی دا غیر اللہ عبادت نکو اللہ دا کلے دا امن اگرزے ابراہیم علیہ السلام دعا کئی رب اجعل هذا بلدا آمنا رب اجعل هذا البلد آمنا معرفہ ذکر کئی نکرہ ذکر کئی ورمازنگا اگرزے دا کلے زیدہ امنو اگرزے دا خانو زیدہ امنو اللہ ازبا امن درکمو و تب ہم سکے کنا سورہ نور کی بیا آیت 55 کے اللہ وی امن درکم او لازمہ یو سو خبر یو منا وعد اللہ الذین آمنوا منکم سورہ نور اتلسم اسبارہ آیت 55 وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعدہ کرد اللہ ہاں کسان سنو چیمان روڑے دے منکم دستا سنو وامن الصالحات عمل کروینی کو لیستقلفنهم خاقا پاتی بکی دیلنو
جنشین مکی دیلنا ویلا دے پزمک کی د دنیا نعمتنا بولا ورکما لیستقلفنو خاقا پاتی بکمن دیلنا جنشین مکمن دیلنا پاتی بکمن دیلنا بادشاہی بورکمن دیلنا دنیا بادشاہی بورکما او خوچ دی ایمان نوڑی عمل د نبی علیہ السلام په طریقه باندې وکي لا استخلفنهم خاخا پاتې بکی دیلو فیلا دې پزمکه کې کما استخلف الذین لکه څنګه چې پاتې کړیو آکسان من قبل ما چې مکه د دینو من قبل چې مکه د دینو ولا يمكنن لهم او خامقا کلک پکمن دیلرا دینهم الذی فدین د دیاغی دینهم الذی ارتضالهم فدین باندې چې غره کړی دی دیلرا ولا يبدلنهم او خامقا بدل بکی دیلرا او خامقا بدل بکی دیلرا بدل کی بور کی نہیں تا من بعد خوفهم امنا پس دیر دینا امن غواری خو شرط ذکر کئی شرط مغزوف تے پدے شرط باندے یا بدوننی چی دے عبادت کئی زمان لا یشرکون بی شیئا استدار نپینا کئی ماسرا ایسوکا لا یشرکون بی شیئا ذکر اللہ تا حکم کرو چی ما سر شرک مکوا او دا آغا امنلو دا اللہ حکم امنلو سورہ نساء کی آیت 36 کی وئی حکم کئی اللہ پینزمج پاس سورہ نساء آیت 36 وعبد اللہ ولا تشرکو به شیئا وعبد اللہ عبادت کوئی ڈالنا ولا تشرکو به شیئا اور شرک میں کوئی دی اللہ سنا شیئا زنا بناو اس شیء و سرم شریکا ایک بعض خلق بے جان سیزونا اللہ سر شرکان گردوری ناپویا پختانه وی دنه پر جامی نویزو ده شروع پر جامی نویزو بیانا تا نقصان نسی نقصان جامی نرسی نہ رسول شي نو سره اختیارات ستا نہ به نقصان دا الله په اختیار کې دی الله بلتا پیدا سي نقصان نو الله وي ما سره هیڅ شی مشرک کوي وعبد الله عبادت کوي د الله ولا تشركوا به شيئا او استدار پینا کوي د دې الله سره شیئا زنمنا اللہ سر شرک مکاو نو سورہ نور کی وئی امن بدر کماو بادشاہی بدر کماو زی بدر کماو کلکوال بدر کماو خوپدی شرط باندے یا بدوننی عبادت پا کئی دئی زمان اللہ وئی عبادت پا کئی دئی زمان یعبدوننی عبادت بکئی زمان لا یشرکون بی شیئا شرک نہ کئی دی استدان پینا کئی دی دا اللہ سرا ذربنا یعبدوننی ودی شرط مانے چی عبادت بکئی زمان لا یشرکون بی شیئا اسدار بنا پینا کئی رقم سنا اللہوی ما سنا شیئا زن بنا اللہ سرو شریک نہ پینا کئی نو امن راضی بیا توحید سرا نو سورہ انعام کی بیا لخکارا ہوئی ومن سبا آدباتی کہ الذین آمنوا امن غواری نو امن دا سنگ راضی چلتا غی الذین آمنوا ولم ينبسوا ایمانهم بظلم
اولئک لهم الامن وهم مهتدون. د دنیا بادشاہی اپ تخت ناسته دا عوامو خدمت کوي او که یو سړی هغه لاندې یو تخت نه راغورځي نو ورته بیا غوسه کېږي او چې تابعداري کې په تخت ناسته نو ډېر کارونه ورته بیا وکړي. الله وی امن غواړي. امن سره راځي الذين آمنوا آکسان چې مؤمنان دي ولم يلبسوا ایمانهم بظلم او نیګر کړي ایمان خپل شرک سره نیګر کړي ایمان خپل د شرک سره ملاوټی نکړي ایمان سره د شرک ولم يلبسوا ایمانهم بظلم ظلم پګړو مان راځي او په معنا شرک ان شرک لظلم عظیم یقینا شرک خالوی ظلم دی. الله ایمان سره شریک م پیدا کړو. الذين آمنوا آکسان چې مؤمنان دي ایمان وروړي دي ایمان وروړي دي شرک نه کړي ولم يلبسوا ایمانهم بظلم نه ګډ کړي ایمان خپل شرک سره اولئک لهم الامن دا کسان دوی د پر امن دي وهم مهتدون او دوی په سملار باندې روانو. نبی علیہ السلام فرمایي ستكون فتن زده چې فتنه براشي اخر زمانہ کې. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ تپوس کئی مال مخرجو منها یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دین دوتو علاج بنسوی دین دوتو علاج. نبی علیہ السلام فرمائی اب قرآن بھی قرآن بدید دی تیرو نو باسی لیکن قرآن تے درنا کتاب ویلے دے دا درنا کتاب دے دا روحانی غذا نو دا دا بدن غذا نو دا دا روح غذا نو. قرآن توحید دیر خکارا کلا و صفا ستر بیانی. امن با اللہ در کی سورہ قصص کی نئی سبق کی اولم نما کھیلاؤں آیا زینور کرم گدائیتاؤں حرمن حرمو امنن زیادہ امنو امنن زیادہ امنو دا امن زیمی گز بولے دے. اللہ ازما دا دین کار روکاو تابا دا امنو گرزومو. اللہ ازما کتاب بیان کاو خلق نبدی بچ کماو واللہ یاسمک من الناس او اللہ باو بس کئی تالا خلقنا. اللہ استابت کول زما کان دے تو قرآن بیان کا سورہ مائدہ آیت 67 کی ہوئی یا ایو الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک. اے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بلغ ورسان بلاغ وی تبلیغ وی رسول تا و بلاغ بلغ ذریعہ ابلاغ ورسان ما انزل الیک من ربک. آچرا لکلے شیطا تدربستانو کہ خلقو نے ریگن واللہ یاسمک من الناس او اللہ ما بس کئی تانا خلقنا نا لاوی زما عبادت ہو گئی ما سر شرک مکوئی زبا امن درکماؤ پدی شربانی عبدوننی عبادت کوئی زماؤ لا شرکو نبی شیعاؤ جی صدا نپینا کئی دی اللہ سراؤ ضربناؤ. علاوی زما کتاب مناؤ زما توحید مناؤ دی دنیا بادشاہی بدل در کماؤ.
خوراکونه بدل درکمو سورہ مائدہ کی 86 کے ولو انہم اقاموا التوراة والانجیل وما انزل الیہم من ربهم لاکلوا من فوقهم ومن تحت ارجلهم ولو انہم کچری بشک دی دیالی کتاب اقاموا التوراة دیاری کرے پدان بانی توراة ولا زمانہ کی والانجیل و انجیل ولا زمانہ کی وما انزل الیہم او اسو قرآن اسے عمل کو بقرآن ماندے اس ثابت سنو قرآن وما انزل الیہم آچر لگلے شید الیہم دیتاو را لگلے شید دیتاو قرآن من ربهم درمد دیناو لاکلو من فوقهم خاقا خوراک پکڑو دیناو خوراک پکڑو دی من فوقهم پاسا دیناو بارانونا میں پیرا ورولیو بارنا میں رزق فیصلے کرے بارنا میں ددا امن فیصلہ کریو من فوقهم پاسا دین ومن تحت ارجلهم ولاندې د خود دیناو و انسانو د الله توحید ومنو شرک مکو دنیا کې به امن راشي لکه څنګه چې په بیت الله شریف کې حرمین شریفینو کې امن دی عربو کې امن دی البته شرک نشتا نور ګناهونه ډېر په توبې سره الله معاف کوي شرک نه معاف کوي شرک نما توبہ باسی شرک نما توبہ باسی امن غواری توحید باندې عملو کا امن غواری د الله کتاب را واخلا امن غواری نونی سبق کې بده کې وای اولم نما کلم آیا دې نه ورکړم غدایتا حرمن آمنن حرم زید امن میں ور کرے دے حرمن آمنن زید امن میں ور کرے دے امن میں ور کرے دے دانگی حامیم سجدہ کی صلیختم آیات کی وہی آیت نمبر 40 کے دا آخرت امن غواری اس آخرت امن بس سر ملاوی کی توحید سرا ان الذین یلحدون فی آیاتنا لا یخفون علینا افمن یلقی فی النار خیر ام یاتی آمنا یوم القیامہ اعلموا ما شئتم انہو بما تعملون بصیر ان الذين يكننا كسان يلحدون چکجروی کئی دئی قگوالے کئی دئی کجروی کئی دئی فی آیاتنا پایتنو زم کے لا یخفون علینا نشی پٹی دے پمنگ باندے اللہ وی نشی پٹی دے زمانہ نشی پٹی دے زمانہ افمن اسوک یلقا فی النار کہ غزل شفا اور کی خیرن غرن یا امن اسوک یاتی چرات لمو کی آمنن زیادہ امن تاو یوم القیامہ ورد قیامتا دنیا کی امن واری شرک نزان اساتاو دنیا کی امن واری دالا رکنو تابداریو کا قرآن رواخلا زیک عمل پیو کا بلے بیان کا جن بدی دا امن وی تبا پا امنی تکلیفونا مصیبتونا بڑیروی ستازلبا خوشحالی تبا مطمئنی تبا پا ایمان ماندی آمینن اولم نمکن لهم حرمن آمینن آیا نرے گرزلم گا دیتا آیا نرے ورکرم گا دیتا
حرم زید امنم حرمن آمنن حرم زید امنم حرم میں اور کرے دے دا امن والدے حرمن آمنن حرم زید امنم دا امن زی میں اور کرے دے حرمن آمنن حرم زید امنم حرم زید امنم امن بدر کمن ما توحید امنو زما توحید امنو امن بدر کماو دنیا کی با امن در کماو قیامت کی با امن در کماو امن راجی توحید سنو توحید پر اللہ قرآن حلے گلے دے قرآن امنو قرآن زکاو قرآن باندی عملو کاو دا امن بدیو گردوماو اولم نمو کلوم آیا زین دیور کرم گدیتاو حرمن آمنن حرم زید امنو یجبا الی ثمرات کل شیء راخ کلی جیدی تا میوی دا ہر یو چیزاو طول دنیا کی سمر میوی کی گیا گا عربوں کی ملاوی گی رزقن رزقن دا رزقوں من لدنا دا طرف زمنا ولكن اکثرهم لا يعلمون لیکن زیادہ دینا نہ پوئے گئی قرآن کی 89 یولس کم سلزلہ اللہ لگ زمان تابدان دیر منا فرمان ددی عمر دیر و جہنم تجی ددی عمر دیر خلقاو او جہنم تجی سورہ آراف کی اللہ فیصلہ اور رولے دا اتنو اسپارہ سورۃ الآراف آیت نمبر 179 سے جو کمتیم وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ وبتاکی سرازے اور کرونگا لَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ تاکی سرازے پیدا کریونگا ذرانا پیدا کریونگا وَلَقَدْ ذَرَأْنَا بتاکی سرا پیدا کریونگا بلنم کے لِجَهَنَّمَ پرد جہنم اللہ مالا پتہ ہو چیز بنا انسان پیدا کم دے بنا فرمانی کی یہ با شرک کئی نو بیا نخی ذکر کئی چی قرآن بانے زان نپوئے قرآن گورینا قرآن اورینا نو اولائی که کل انام دا پشان دا زناور دی بلو ما ظلمل کی زناور نمبر تر دی اولائی که هم الغافلون دی غافلہ دا قرآن نا قرآن نے انسان غافلہ کرے دے اللہ اجر ورک الف لام میم دیوئی پدیستا سونا تیل خرچ سونا ٹیم دی پکڑ الف لام میم پدیستا تو دیرش نے کئی ملاوی کی نبی علیہ السلام پر معمولی 2-3 سیکنڈ پیو لگے الف لام میم دیرش نے کئی دے ورڈو چیتر دیر کار کے نو بیا بدلی اللہ نے در کئی اللہ بدلن پریک دی تا تبا امن در کی ستا کور تبا امن ور کی ستا کلی تبا امن ور کی ستا ملک با امن کی وہ شردار چی شرک نہ کئی اولم مکلم آیا زین ورکڑم گدیتا حرمن آمنن حرم امن والا حرم امنو یجبا الیہی رکھلے کی گی دیتا ثمراتو کل شیئن میوے داریوں سیدھا رزقن دا رزقو من لدنا طرف زمنا ولیکن اکثرهم لا یعلمون لیکن زیاد دینا نپوہیگی وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین